سورۃ الحاقہ سورہ ملک نہ بعد نازل دے 78 نمبر بے اعتبار النزول سابقہ صورت کی اغی خلق و مذمت کہ پیغمبر بنی اعتراض کئی او اغی تلیونے وائی اور سورت الحاقہ کی دا اغی خلق و عذاب ذکر دے کہ اغی پیغمبر بنی اعتراض کئی اور قیامت نہ منی الحاقہ الساعۃ الحاقہ صفت موصوف مقدر الحاقہ دا یو آیت دے الحاقہ الساعۃ الحاقہ کیدن کے وقت سدے کیدن کے وقت ان ډیر سخت ہے کیدن کے وقت سدے کیدن کے وقت ان ډیر سخت دے دا معنی دا الساعۃ الحاقۃ التي يحق وقوعها الساعۃ الحاقۃ التي يحق وقوعها قاضی بیضاوی نو دا غی مطابق میں درته ترجمه وکړلا فارسی کې وتوی شدنی کیدون کے وقت ملحاقہ سدے کیدون کے وقت دا قیامت نوم دے چې خامخا راضی ځکه وته حق وي وما ادراک ملحاقہ او سشي پوي کړي ته چې سدے کیدون کے وقت او هغه ډیر سخت دی دروغجن ګڼل قوم سود قوم سمود او قوم عاد بالقارعه کړنګون کے وقت قیامت دی قرع کړنګول ته وایي ټکول ته وایي دا قرع دی نو دا چې شپېلي کې आवाज وشي نو دا غرونه با په یو بل ور غورځيږي او درزهار وي او هزار وي نو ذکر دا قیامت روزه تا قارعه وایي کړنګون کې وخت او چونکه صفت ده موصوف برابر شي کنه وقاد وعاد بالساعه القارعه فاما ثمود فاهلكوا بالطاغيه هر چې سمودیان دین دي تباشي وي په تیز شیلې باندې او هر چې عادیان دین هلا په تیز چغه باندې بالطاغيه په تیز چغه باندې بالطاغيه بالصيحه الطاغيه واما عاد هر چې قوم عاد دین دي هلاک شي په تیز شیلې باندې دا سه تیز عاتیه چتوندو د سرسر او د عاتیه معنی یو دا خو تاکید معنوی دے تاکید معنوی د دوار لفظ معنی یو دا او چې دو لفظ معنی یو نه تاکید د پاره ذکر کیږي د سرسر تیز عاتیه تند هلاک شوی دی پداسه شیلې باندې چې تیز او تندوا تیز او تندوا نو تند او تیز یو معنی دا خو تاکید دے سخرها علیہم 7 لیال مسخر کړو الله پاک دا هوا پدی بنی اوش په او تروزه حسومن پر لپسې فتر القوم فيها سرعا تبلد قوم پدی کې سرعا را پریوتی آبادای بالخاطئه په ګناه باندې نافرمانی کړو د رسول الله بخل باندې نو اني ول دی الله پاک پدی ولو اوچت سرا رابیه عالیه لفظی معنی دے عالیتن اخو معنی خو شدیدتن دیکھو نیول خو سختی اخذت الرابیہ اخذتن عالیتن اچت نیول باندین اچت نیول معنی سخت نیول انا لما تغلماء منگا چیو ہر کلا دیرشوی عبود سیلاب نسوارکر منگا تاسو انستاسو نک نوح پکشتے کے فل جاریہ پروانہ کشتے کے جاریہ جنین تم وئی اور روانی کشتے تم وئی لنجعلها لکم چا اگرزو منگا دا کشتے تا ہو دا پارا نصیحت اور یاد اساتی دا واقعہ وگونا یاد ساتن کی تیم یاد اساتا جدا سے واقعہ دنیا کی شویدہ سوق کی پکے شی پشپیلی کی یوزل پکے او اچت کریشی زمکا او غرونا پو چتولو سرا فدکتا دکتا واحدہ نو مات کریشی پو یوزل ماتولو سرا نو پس پدا غرز کی براشی رات دن کے وقت پس پدا وقت کے واقع شی واقع کی دن کے وقت یعنی پدا وقت کی براشی قیامت او بچی آسمان نو دا آسمان پدی رز کی بواہیا روس بئی لکا چچ روس شوئے دے او فرشتے بولاروی پا کنارو دا آسمان او چتای بعث در ابستا پدا دا پاس ددینا پدا غرز کی ات فرشتے او پدا غرز کی بدی پیش کولے بشے تاسو اور نبا پٹی کی ستاسو نحیس پٹی دن کے
سوک پٹی دے بنشی ٹول براز نبا پٹی گی منکم ستاسونا خافیت نفس خافیہ پٹی گن کے چاہتا چامل نامہ ورکرشوی پخیلا سرا ندے بوئی خلق تد خوشالینا ہا امقرعو کتابیہ واخلے الولے زما عمل نامہ واخلے الولے زما عمل نامہ واخلے الولے زما عمل نامہ ہا امنا خضو ہا امنا خضو انی ظننت انی ملاقن حسابیا ما هو ګمان کړو چې زما ملاویږم د خپل حساب سره نو دا سړی په خپل ژوند کې دا سړی به وي په ژوند کې دا کس به وي په ژوند کې رادیه چې خیسته ژوند به وي د خوشاله ژوند رادیه من حسنه یا رادیه صاحبها خو صاحبها د مقدر کولو حاجت دومره ډیر نشته څنګه چې تفتزانی ویلی دي هغه ته حاجت نشته فی دا پشان د لابنتن دے وهو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ پوچھتے باغونو کے چې میوه به نږدې وي خوره او اسکه هنی انچ خنات دي دا نعمتونه په سبب د هغه اعمالو چې مخکې کړیو تاسو په تیر شو ورځو کې فی الایام الخالیہ فی الایام الماضیہ او هر هغه کسان دي چې ورکړي شي هغه عمل نامه پکې لاس کې نه دی بوي هاي کاش چې ما ته نوې را کړی شو زما عمل نامه او زه نوې پوه شو چې زما حساب څه دی کاش چې ما د پاره مرګ کانت القاضیہ کان دلته قاضیہ نه مراد موت دی یا لیتہا ہائی افسوس دے پما بندی ہائی کاش چوے ما دپارا فیصلہ کون کے مرگ لفظی ترجمہ خدا فیصلہ کون کے قاضی ہوئی فیصلے کون کی تھا وہ قاضی مذکر دے وہ قاضی مؤنث دے دلتا مرگ یاد آئی لیکن سڑے مرشی نے فیصلہ اسی کانت القاضیہ چوے مادہ پارا فیصلہ کا ان کے مرگ چوے مادہ پارا فیصلہ کا ان کے مرگ نو دا عذاب نہ ہو بچوے وے کا ثواب نہ وے نو عذاب خو بنہ وے خو مرگ خولتا نشتا ما اغنا عنی مالیا لری نکو زمانہ دا عذاب زمان مالونو او دیر زمکی او جائدادو نو او ہلاک شو زمانہ حکومت زمان بادشاہی لالا خضوه اللہ بوئی چھ انہی فرشتوں تا چھ دے انہی سے دے خبری کئی فغلوه اطڑے پا زنزیرونو کے بیا دا دوزخ پا منس کے داخل کے او بیا پا زنزیرونو کے چھ مقدار داغی اویا گز دے داخل کے یقیناً دے ہو دا ایمان نو راوڑے پا اللہ بانے چھ لوئی دے ترغیب بے نور کو خلقو تا پا ڈوڑے دا مسکین بانے او نو نشتے دا پارا نن رضی پریزے کی سک دوست او نہ خوراک الا من غسلین مگر دوی نزودو زخمونونا غسلین آغا عبوتا وی چھ تبی زخم ہوئیزے چھ نخری آغی لرا الا الخاطئون مگر گناہگار الا الخاطئون الا الآسمون فلا اقسم بما تبصرون پس انکار مکوے ز قسم خورم پاغ سيزونو چتا سوینے او پاغ سيزونو چتا سو نوینے بے شک دا قرآن البتہ یو قول دے دا پیغمبر دا استازی کریم چ عزت مند دے چا جبریل دے اگر اورے دے او نہ دا قول دا شاعر لب ایمان روڑے تاسو او نہ دا قول دا کاہن ترویتی دا چا ترویتی خبر خنا چ ناس تے فالگر دے فالون او باسی کاہن آگی تو وہی کہ خلق و طویل غیب خبری خود لے چستا قسمت خدے استا قسمت خراب دے قلیلا ما تذکرون لگ نصیحت قبل وائے تنزیل من رب العالمین دا نازل شوید رب العالمین دا جانب ندے ولو تقول علینا او کتر لوے دی پیغمبر پر منگ بنی بازی خبری دزانا بالفرض ولا اخذنا منه بالیمین منگ بدی نیولے بخیلا سرا یعنی پا قوت میں نیولے زمانہ سو خلاص دے خونشی خود دزانا جو کری ندی ما بے نازل کری بیا بما پری کرے منہو ددنا الوتین رد مرائے یا رد زرو وتین رگ گردن تم وہی پا فارسے کے اور رگ دل تم رگ دل یا رگ گردن یودا سے رگ دے چھ زر سرے تعلق دے چاہ غوشنی کی سرے مری
یو دا سے رگ دے چې د سټ سره تعلق یا غوښلیږي نو سړی مري. دې دوارو ته وتین وای او دا دوارو ته شارګ وای. د سړي ژوند پرې رگ کې دی، د سړي ژوند د انسان ژوند پرې رگ کې دی. فما منكم من احد عنه حاجزين وانه لتذكرة للمتقين وانا لنعلم ان منكم مكذبين وانه لحسرة على الكافرين وانه لحق اليقين. بے شک دا قرآن رشتنے دے یقینی دے. حق او دا یقین مانا یوادا، حق او دا یقین مانا یوادا، اور چیز دو لفظ مانا یوائی او اضافت اشین و تاکید مرادی نما ترجمہ دے تاکید اکردا. پس پاکی بیان آواد نم در بخفل چلوئے دے. سورة المعارج الحق نبات 79 نمبر بے اعتبار النزول اور پدے کے مجازات بیان دے. اور سابقہ سورت کے ہم مجازات جزا و سزا. سأل سائل بعذاب واقع تپوس کئی ان کے دراتن کی عذاب پبارا کے کافر و دپارا چنشتے داغے دپارا واپس ان کے اللہ دے جانب نہ چخاون دو آسمانو دے. معارج پوڑو تو وہی دلتا آسمانو نہ مراد دی چخی جی فرشتے اور جبریل امین الہ اللہ تا اگر وس کی مقدار بے 50 درکالی اور کافر تو 50 درکال اخکاری. صبر کوا خیستہ صبر او خیستہ صبر اگی تویج اللہ نے گلی نہ کہے. بے شک دی وینی قیامت لرے او منگا خوینو نجدے اغرد کے چشی آسمان کل محلے پشاند ولی شوی تانبے یا پشاند ویخ او دخیر دس تیلو او شیبا غرونا کل احنے پشاند نندات شوی مالوچو او تپوس پنه کوي اس یو دوست پدغه دو ورس کې دبل دوست نه مخبل غم باختای. یبصرونهم خود لکی ودی یوم التخ تپوس بنشي کوله خو خیب مجرم چې فدیه ورکی دی د عذاب د غیرو زنا خپل زامن واخلې خو ما خلاص کړي زوی می دوزخ تواچوي خو ما خلاص کړي. وصاحبته او مرګري خپل یعنی خزه خپل واخیه اور خپل وفصیلتی قبیلہ خپلا اغا قبیلہ تؤویه چې زیب ورکو دتا پناه ورکول دتا په سخته کې قبیلہ خو سړي پناه ورکوي کنه نو دې وځ دا ټول قبیلہ دوزخ ته بوزه خو ما خلاص کړي. وفصیلته التي تؤویه او وعشیرته التي تؤویه فصیلہ من عشیرہ او قبیلہ التي اغا قبیلہ تؤویه چې پناه ورکول دتا او هغه څوک چې زموږ کفی دی ټول او بیا دې الله اخلاص کې درا کله هیڅ چری داسې نه کیږي. انها دا دوزخ چې لزایو لمبی دي، انها دا دوزخ چې لزوا لمبی دي. نزاعه للشوا وشتون کی دی سرمن لرا سوزون کی دی سرمن لرا. نزعه وشتو ته وایي چې اوس وزینه اوزیږي او شوا من جلود نزاحت للشوا وستم کی دی سرمنو لرا. آواز بکئی اغا چاہتا چشائی کری وی دا دننا او مخیارولی وی دا دننا چی رازستا زی زما سر دے او جمع کرے او مال پا دنیا کے او آو ساتلے او نئی زکاة ورکو نئی عشر ورکو نئی بل سکول خو جمع کولو گٹل او جمع کول گٹل او جمع کول خرچڑو کئینا. ان الانسان خلق ہلوعا انسان پیدا شوه دے ہلوعا بے صبرا. سب وقت کی چورسی آگے تو تکلیف نہ دے پریشانی اور چورسی آگے تو خوشحالی نہ منع کئی دبلنا سوا دا اغیمان گزارونا چدی پخپل مزنو ہمیشوالے کئی او اغ کسان چی پخپل معلوم دی کہ حق وی معلوم سوال کو ان کو دا پارا او دا محروم خلق کو دا پارا او اغ کسان چی دی ایمان راوڑی پر دا حساب بندے او اغ کسان چی دی دا عذاب دا رب نے یرید ان کی دی بے شک عذاب دا رب دی چی دے غیر مامون دا محفوظ ندی داغین سوا دا غیر مامون پا امن کے نشتے داغین اس سوک سوا دا اغوین چا اللہ بچ گئی او حق کسان چی دی خپل شرمگاہونو حفاظت کئی مگر پخپل بیبیانو یا پخپل وینزو بے شک دی ملامت ندی سوک چی طلب کئی سوا دا دین دا کسان ظالمان دی. عادون حدن اوریدن کی دی نو حدن اوریدن کی تا باغی وئی
والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذین هم بشهاداتهم قائمون والذین هم على صلاتهم يحافظون اولئک فی جنات مکرمون، دیو پا جنت کے ہمیشہ اس عزت مند بئی. فما للذین کفروا قبلک مہطعین، سحال دے سشوی دی اغی خلقو تا چے کافر شوی دی ستا جانب تا منڈی وہن کی وی. مہطعین مسرعین، خی طرف تا و دکن طرف تا دلے دلے دا مقابلے دا پارا، دی خوان راضی بل خوان راضی، یو کزل کئی بل سکئی بل. فما للذین، پس شوی دی پاغ خلقو چے کافر شوی دی چستا جانب تا منڈی وہن کی دی، دخی طرف نا و دکن طرف نا عزین دلے دلے. آیا تما کئی ہر انسان دے دینا چے دے بداخل شی جنت نعمتنو تا ہی چرے دا سے نشی کے دے منگ دی پیدا کری دی دا اغساس کی دو بونا چے دی پی پوئی گی. بس انکار مکواز قسم خرما پرب دا مشرق و مغربی علاقو، بے شک مگا قادریو پدی چے بدل کو غرد دینا او نیو مگا کمزوری. وما نحن بمسبوقین، او نیو زمونگا چے مخ کے بشی زمونگ نبل سوک، یعنی نیو مونگا عاجز او کمزوری. فذرهم یخوضوا، پنگے دی لرا چے باسو نہ کئی او لوبے کئی تر اغی چے ملاوشی دا اغی روزی سرا چے وعدہ کولی شدی سرا. فاغرت جدی بأوزی قبرنونا سراعا، چے تلوار کا ان کی بئی گویا کہ روانی الی نصب خپل بوتانو تا، گویا خپل بوتانو تا یوفزون منڈی وہی خطب استرگی دلید شرما او خور بئی پدی بند رسوائی. دا هغه روز دا چے وعدہ کولی شدی سرا. سورت نوح النحل نباد نازل دے، مکی سورت دے 71 نمبر، اور دے کی بیان دا عقوبت دا منکرین نبوت دے. انا ارسلنا نوحا الى قومه، من لے گلے نوح علیہ السلام قوم داغیتا چھ خبر کا خپل قوم دسنا دا عذاب نہ خبر کا، آخرت میں خبر کا، دا شرک دا نتائج نے خبر کا. خبروں دی تو کہ شرک پریدا کنی تواب شی نو دے دے شرک نارو خبرائینا او د شرک نارو یرینا او نور اخوا دی خوالی گیا دے کوئی نوری خبر ہم کوا خو لوی مرض خو شرک دے، لوی مرض خو شرک دے. نو تو دا خطرناک مرض رو ذکر نہ کہے، دا وڑو وڑو بیمارو ذکر کہے، تو سنگا حکیم ہے، تو سنگا طبیب ہے. غٹ مرض پرے دے او دا وڑو مرضون علاج نہ کہے. انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان ياتيهم عذاب اليم قال يا قوم اني لكم نذير مبين ان اعبدوا الله واتقوه واطيعون يغفر لكم من ذنوبكم. منگ لے گلے نوح علیہ السلام قوم داغیتا چ خبر کا خپل قوم د نتائج د شرک نہ مخ کی دینا شرا شدید عذاب درناک. اگا اے زما قوم زیمتا ہو دا پارا خبرون کے اخکارا عبادت تو کہ اللہ پاک واللہ نہ یری گے زما اطاعت تو کہ بخن بو کی تاست اللہ پاک گناہوں استاسو اور رشت بکی اللہ پاک تاسو تاسو لرا نیٹے مقرری پورے نیٹے اللہ پاک سو خراشی نہ رشت کیگی کتا سو پوئے گئے ایمان راوڑے. قال رب انی دعوت قومی، اوے نوح علیہ السلام اے زما رب ما خو آوازو کو خپل قوم ته دشپے او دروازے نو زیات نکو زما دی آوازو نو دی لرا مگر تیختا او زہر ول چ آواز کو مدیتا ج بخنه او کی تدیتا نو دی اگر زئی گوتے اختلی په غوګونو کې زما خبرانو ناوري اذان ان غنی پجامو کې جما تاړو ګورینا او کلک شي په شرک باندې واستكبروا تکبر کوي استکبار په تکبر کولو سره. او بیا می آواز کو دیتا جهارن خکارا او بیا می ظاہر کړه دیتا خپل خبره او پټه خبره می وکړه یو یو تن ته په وخت کې توحید بیان کو اثر طلب دا معنا انفرادی ملاقات میں ہم کو اور جلسہ میں ہم اکڑلا اجتماع میں ہم اکڑلا پڈاگا میں ہم ہوئے رو میں ہم ہوئے دشوے میں ہم ہوئے دروازے ہم ہوئے وقت میں وتا ہم ہوئے اور خلق مخ میں ورتا ہم ہوئے دے نہ منی. انفرادی ملاقات میں ہو وفدنا میں دمن اثر نہ کر دے روان دے سرمایہ دار پسے اور پسے سرمایہ دار ذکر دے ما اویدی تا چ بخنا والے دخل ربنا اللہ بخون کے دے ابلےگی وریس پتا سو بنی مدرارا وریدن کے او مدد بو کی تا سرب مالون او بزامنو سرا او بگرزی تا ہدا پارا باغونا او بگرزی تا ہدا پارا نہرونا. دنیا وتا پیش کرا
او دنیا پیش کئی اور دنیا رغبت ور کئی چې د اسلام تراشی دام حواله ده مالکم لا ترجون لله وقارا ادا سشوی دی پتا سو چې امید نه ساته د الله دا عقیده نه ساته د الله د پاره لوی الله خو ډیر لوی دی وقارا من عظمتا وقد خلقكم او حال لج تاسو پیدا کړی اطوارا په مختلفو طریقو سره نطفه و علقه و مضغه و آیا نه ګوره تاسو کیف خلق الله سبع سماوات طباقا څنګه پیدا کړی الله پاک هو اسمانونه طباقا لاندې باندې وجعل القمر ويخد سپوږمۍ په دې کې رڼا او يخد نور زلیدن کې وجعل الشمس سراجا وجعل الشمس سراجا او ګرځول دې الله پاک نور زلیدن کې سراجا زلیدن کې اللہ تاسو زرغن کړي یې د زمکو سره د زمکې نه په زرغونولو سره پیدا کړي یې د زمکې نه په پیدا کولو سره زمکې نه څنګه پیدا کړي دي دا نطفه نه پیدا دي نطفه نه پیدا دي خو نطفه د وینې نه جوړیږي وینه د خوراک نه جوړیږي خوراک د زمکې نه جوړیږي نستا تعلق اوسم د زمکې سره ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منه سبلا فجاجا او الله ګرځول لته د پارا زمکا فرش روان شي تاسو د زمکې نه په لارو باندې فجاجا چې فراخ لاري دي ارته لاري دي قال او نوح اے زما ربا دی خو زمانہ فرمانی وکړه خبره مې نه مانی واتبعوا او دی تابع شو د هغه کسانو چې نه زیاتی اغي د پر مالونه داغي اولاد داغي مگر تاوان سرمایدار سره پیسې ډېری دي هغه په روان دي ومکروا مکرا کبارا او فریب کړي دي سرمایدارو لوی فریب ظاهر کی غرض داو نه په ود سوا کی غرض او نه په یغوس او یعوق کی غرض په خپل سرمایداري خو خلق ته اوی چې زه په مذهب مهینه ما او د پلار نکه بوتان دی او د نه مانی نو په مذهب غیرت کوم نو خلق وی دا سرمایدار خو ډیر خسره لکه چې ورشي د پیر بابا دربار باندې شکرانه وګرځي وی ورکه ووټ ډیر خسره دی لکه ولی خسره دی په مذهب ډیر ماینده دی د مذهب هم دغه چې داتا دربار باندې غلاف واچي نو وای ډیر خسرې دی لکه څه خسرې دی وې د شروع کړي و نو داتا دربار لته نو سرمایدار او وی چې دی ود نه منی نو ذکر زده مخالفه ما نو عوام او وی دغه مذهب مهنده حقیقت کې په مذهب مهنو په خېټه مهنو دا سرمایدار او د نوح علیہ السلام خبره کا عوام منلې د سرمایداری ختمه کړه نو دنه باباګان منی او نه زیارتونه منی او نه بوتان منی د خپل خېټه منی دا مکرو مکرن کبارا باندې په یو مکه توبېخ ناشته دا د دې لوی فریب خلق ته چې په مذهب مې ما په بوتانو خلاف دی زما د پلان نکه د مذهب خلاف دی زه په مذهب غیرت کوم او حقیقت کې مذهب خبره سي دوکې نه پاره راځي نو د بوتان متل منل نه بل څه منل خو عوام معصومان مدلی لبولے لیکن ان سرمایدان چی لبئی ومکروا مکرا کبارا وقالوا دا ضمیر چاہتا راجی دے دی من لم یزد ہوتا اوی دی مالدار خلقو چاہتا عوام ہوتا مپریدے خپل خدایان او مپریدے ود او نسوا او نیغوس نیعوق او نصر دی گمراہ کری دی دیر کسان دی سرمایہ دار دیر خلق گمراہ کری دی او نزیاتا ہے تو اے اللہ ظالمان دا پارا مگر گمراہی دا سوکو ود سوا یغوس یعوق نصر دا پینزو ابن عباس وائی صارت الأوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد أما ود فكانت لكلب بدومة الجندل وأما سواع فكانت لهزيل وأما يغوث فكانت لمراد ثم لبني غطيف بالجرف عند سبا وأما يعوق فكانت لهمدان وأما نصر فكانت لحمير لآل ذي كلاع وهي أسماء رجال صالحين من قوم نوح عليه السلام
فلما هلكوا اوحى الشيطان الى قومهم ان انسبوا الى مجالسهم التي كانوا يجلسون انصابا وسموها باسمائهم ففعلوا فلم تعبد حتى هلك اولئك وتنسخ العلم عبدت. جامع صحیح بخاری کتاب التفسیر سورہ نوح گورا اور دنیا باس اب مخ کی میں تو تشریح کری ہو دین مضبوط دلیل کم دینے پیش ہو دا اولیاء ازبرگانو دی داغی پر نم بوتان تیار کریو او نن بوتان نہ تیاری خداغی پر نم قبرونا وی نہ داغی قبر پر مخ کے آغا کارونا کئی جو کم کارونا با آغی دا بوتان پر مخ کے کہو اور نور دا بوتان ہم دا اولیاء پر نمو او دا قبرونا ہم دا اولیاء بظاہر کے قبر پرستی دا حقیقت کے اولیاء پرستی دا بظاہر کے بت پرستی وا حقیقت کے اولیاء پرستی وا اور ابن عباس قول میں پیش کرو اور بخاری حدیث میں پیش کرو نقل فعل بخاری کے دے اور بخاری نے مستند کتاب بنوش نچ منجور صفرا نہ ماتی کی نزے زسو کو منجور کو بیمار دے وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا او نوح علیہ السلام اے زما ربا میں پریدا پزم کبانی دلی منکرین و توحید نہ یو اسینون کے اگر تو پتہ لگے دلے واد وحی بذریعہ چدی کی یو تنست مسلمانی گی انک انتظرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارا. سورۃ الجن سورت اعراف نباد نازل دے 40 نمبر بے اعتبار النزول اور سابقہ سورت کے دا منکرین نبوت دا پارا دا عذاب ذکر اور پدی کے دا اغی پیریان و صفت شوئے دے چا اغید رسول اللہ پیغمبری من لیوا اور توحید من لیوا چکلا قرآن واورے دو نو اغی تان لگئی ذکر چا اغی عنادیان او دی پا عناد نو راوتی طلب دا حق دا پارا راوتی نو قرآن پا دی اثر نو قرآن پا آگا چا اثر کئی چا سوک دا حق دا پارا اوری. بخاری او مسلم دواروں کے دا ابن عباس روایت دے پشانی نزول دا سورۃ الجن کے چھ پیریان با برا تلل اور لمبی بور پسیوی نو دیوی دنیا کے سواقع شوے دا نو ڈلی زی پا زی اولی گلی چھ حالات معلوم کے یوا ڈالا لے گلی وا تہامہ تا تہامہ پا حجاز کی تہامہ علاقے تا اور رسول اللہ اتفاقاً پا دا غرض روانو میلی تا تبلیغ دا پارا اور بطن نخلا مقام کی شپا کرے وا مرگری و سرو سار موزی پہ جمع سرکو پہ اچت قرات او دی پہ لار تیرے دل اوار دل متاثر شو نو ایمان راوڑو اور لار لخبل قوم دا توحید میں خبر کو قل اوحی الی انہ استماع من نفر من الجن او آیا وحی شویدہ ماتا چھ غوگی خیدے یو دل دے پیریانونا نو اوید اغی چھ منگ اوری دل دے قرآن عجبا ناشنا یہدی الی الرشد ناشنا ذکر چھ ڈیرے مدی پر دی توحید اوریدل نو سڑے ڈیرے مدی پر توحید خبر آوا نوری خو ناشنا پہ لگی گئی یہدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا اور ہدایت کئی طرف رہنمائی کئی الی الرشد طرف ہدایت طرف نیغ لارے منگ پہ ایمان رو دے منگ بہی چرے نہ شریکو دا اللہ دا خپل رب سرا اس سو کو وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا اب بے شک شاندار دے کہ دیر لوہی دے شاند رب زمونگا جد ربنا مانا دادا چ آلاء ربنا ونعماؤہ دیر لوئی دی نعمتنا در رب زمونگا نہ دے نیولی اللہ پاک دا پارا مرگری او نہ اولاد نہ خزشتا نہ اولاد شتے صاحبہ مرگری یعنی خزا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا او وہی شویدہ ماتا چی پیریان وائی چی وی باپو من کے قمقلان خلق پا اللہ بانی بیزیا خبرہ
شططا قولا زورا قولا ظلما کبیرا شططا ظلما کبیرا شططا ظلما کبیرا بیزے خبرات امونگا گمان کوچی چرے بننے وہی انسان پیریان پا اللہ بن درو او بازی سڑی دے انسانانو نا پناہ بے غختا پا سرو سر دے پیریانو نا نزیاد کو دی انسانانو پیریانو دا پارا سرکشی او دی گمان کو سنگ جتا سو گمان کرے دے چی چرے بن پیدا کئی اللہ نر علیگی اللہ پاک یو کس پیغمبر او منگا لٹو آسمان نمومو آسمان لرا انی دے دی برا فضا لرا مولی اچ دکشوے دے حرسن دسو کی دارانونا شدیدن چے سخت دی و شہبا او لمبے شہاب ثاقب وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ أَمُنْ بَكِنَا سْتُو مِنْ هَذَا اسْمَانُنَا مَقَائِدَ پباز زیونو کی دس سمعید اوردو دا خبرو دا فرشتو دا پارا نسوک چگوگ ایک دی اس ندے ممید زان دا پارا یو لمبا رسدا تیارا او منگ نپویگو چایا دا شر ارادہ شوی دا دا اغا خلق دا پارا چی بزمکا کی دی او یا ارادہ کرے دا دا دی پبارا کے رب دا دی رشدا دا نفع دی کہ با نفعی او کوت شر بئی ندی کے نفع دا ذکر چی وہی راضی وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحِينَ او واجدہ پیریان چی بے شک باز زمونگ نیکان دی او باز ددی سواد نیکانو ندی او مونگا پلارو جدا جدا باندے وَكُنَّا طَرَائِقَ قِدَدَا او مونگا پلارو باندے قددا چی جدا جدا لاری دی ذکر چی مشرکین ہو گن مذہبو ندی مشرک سیو مذہب خونا دی گن مذہبو ندی وَأَنَّا ظَنَنَّا اللَّنَّو امونگا گمان کو چی ہیچ چری من با عاجز نکو اللہ لرا پزمکا کے او ہیچ چری با کمزور نکو اللہ پاک لرا حربا پتیختو باندے پتختی دلو باندے او بے شک مونگا چو ارکل مونگا واؤڑو دا ہدایت ایمان پی راوڑو نسوک چی ایمان راوڑی پر مخپل باندے بنی یریگی دا کمولو دا ثوابنا ولا رحقا او نا دا زیادتولونا نا دا ظلمنا رحق دا ظلم مراد دا ظلم پاغی نکی او بخشن کمیں دس کمی دا ثواب کمیں وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ بعض او بے شک منگا چیو بعض زمونہ مسلمانان دی بعض زمونہ ظالمان دی قاسط دلتا ظالم پا مانا دے نو سوک چے اس پاری اخپل زان اللہ تا نو دے کسان سوک چے اسلام راوڑی نو دے اولٹو دا زان دا پارا رشدہ لار دا فیدے او ہر چے ظالمان دی نو دا بوی دا جہنم دا پارا خشاکو وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ او کدی قائم پاتے شوئے پنے غلار بنے اللہ قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ بنے عطب قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَن لَّوْ اسْتَقَامُوا أَنَّهُ اسْتَمَعَ بنے عطب دے پیریانو تقریر خلاص شو وَقُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَن لَّوْ اسْتَقَامُوا او وحی شوئے دا ماتا دے خبرے کا قائم پاتے شیدہ خلق پنے غلار بنے نمونگ با اس کو پدی بنے ابو غدقا فراخا چے ازمی خکو پدی باندے دری ابو پا ذریعہ چے شکر ادا کئی او گناہ ادا کئی او سوک چے مخ آرئی دے ذکر در رب اخپلنا داخل بکی اللہ پاک دے عذاب تا سعادہ سخت وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ وَقُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّ الْمَسَاجِدَ او آیا وحی شوید اماتا دی خبری ام چی جماعتونا دا اللہ پاک دا پا عبادت دا پارا جوڑی گی پس آواز مکوائے دا مدد دا پارا دا اللہ پاک سرا اچا لرا مشرکانا ذکر پا جماعت کے مکوائے او انہو وحی شوید اماتا دی خبری چرکل ادری گی دا اللہ بندہ پا وقت رسول اللہ اونن ارسوک چوی موحد توحید والا بندہ ادری کی چاواز کئی اللہ تعالی قریب دیدا کسان کافران یکونون چشی علیہ پاغی بنے لبدا راغند راجمع مقابلی دا پارا ٹوکو دا پارا گیراو دا پارا او آیا زو آواز کو مخبل رب تا او نہ شریکو مد رب سر ایسوک او آیا ز اختیار نہ لرم تاست د ضرر او نہ د فائدے او آیا ہچ چریبا پنارانہ کی مات د اللہ د عذاب نہ ایسوک او ہچ چریبا ز بیان مون سوا د اللہ پاک نہ بل زید پناہ مگر دا پیغام د اللہ او اللہ مگر دا رسول دی اللہ پاک دی جانبنا ورسالات ہی پیغامون دی اللہ پاک دی اور سوک جنا فرمانی کئی دی اللہ پاک اور اللہ دی رسول نشتے داغنا پارا اور دی جہنم چمیشہ بھئی پاگے کے تردی چس وقت کی اوئی نی دے آغا عذاب چھ وعدہ کولی شی دی سرا نظر دے چھ پوئی بشی چھ سوک کمزور دے دی جہت دی مددگارنا اور سوک کم دے دی جہت دی ڈلینا عدد خوشمیر توئی کنا خمانا ڈلا قل او آیا زنہ پویگم چایا نجدے دے حق قیامت کے وعدہ کولی شتاو سرا او یا مقرر کرے دا ددا پارا زمان رب امدا اگدا مدا
نزدې دې کوګدا مدا دا ما ته پته نشتا عالم دې په غیب باندې نه ظاهري نه ظاهري نه خبري په خپل غیب باندې نه خبري په خپل هر غیب باندې په باز غیب خبري په باز غیبونو باندې خبري خبر کړی دي نه خبري الله په هر غیب باندې هیڅ چالرا مگر خبري په باز غیبونو باندې په باز پټو سيزونو خبري وਹੀ په ذریعہ هغه پیغمبر چې خوښ کړی وي د دې خبرولو لپاره انه بشک روان وی مخکې داغینا او رستو داغینا رسدان نگران فرشتے رسدان نگران فرشتے راضی کہ وہی کزیگی نے فرشتہ ورسره لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم لیعلم ضمیر راجع دے اللہ تا کہ معلوم کی اللہ دا خبرہ کہ ارسو زما دی فرشتو پیغامنا درب خپل صحیح اور آگیر کرے دے اللہ ہر هغه شی چې دی سره دے او شمار کرے دے ار یو شی عدد پشمیر سرا سورة المزمل